اوس بشیر عرضی وی په لل او بر په سم او غر کې سره ګلونه ښکاري لر او بر په لل او بر په سم او غر کې سره ګلونه ښکاري پار یو ګل خو د بلبل له سر نه ویني څاڅي روجې به نه سمه مورجان اختر له نه راځمه روجې به نه سمه روجې به نه سمه مورجان اختر له نه راځمه لا مې د بنجه د چنار نه اختر نه ویني څاڅي ډېر ښکلی ډېر ښه شعر نظم عنوان دی خړتو خړتو شاد وی وران شو په دیوال له ګز نه کمه یا څه زیات کو وران شو په دیوال له ګز نه کمه یا څه زیات کو هره ورځ روزانه په دغه ځای فساد په وو ګوړه شیطانانو ورغلي په دیوال پورې دواړه طرفین نښلولي په جنجال پورې هره ورځ روزانه په دغه ځای جګړه وه چې په مشران سترګه د ټوله ورته خړه وه ډېر ښکلی وایي دغه دیوال څه وو تنه جوړه دشمني شوله شپه یې شوګیره د هره لارې ګماني شوله پاتې ازادي شوله په ګوټ کې ګوټغاري شولو یو پښتون ته ګوره بل پښتون ته ازاري شولو دغه دیوال څه دی مسلمان په مسلمان ولي دغه دیوال څه دی مسلمان په مسلمان ولي دغه مسلمان دی په مینا کې چې شیطان ولي ډېر ښکلی منظر کشي وایي ته ځکه پښتون یې چې ته ټول پیغمبران منې ځمکه دې منلې ده اسمان منې قرآن منې یا پښتون وروره زما دې جولی ته ګوره ته یا پښتون وروره نپاک وشړه د کوره ته او دغه دیوال څه دی ته پې تور ولې او سور ولې تا له شرم نه راځي تربوری چې تربور ولې وایي دغه دیوال څه و لا تر اوسه برقرار دی یو په کلي ناز بل لا خپل کلي نه بار دی دغه دشمني وه پکې تېرې زمانې شولې یېرې د یو بل نه د مخونو نشانې شولې اوس لکه نرغوټ په ګوټ کې کښېنه منګکانو ته ټوله شپه دوا کوه سپینګري ملکانو ته وایي دغه دیوال څه و د پټکي نه چې کټکي ته شوې ختمه دې نامه شوله ټوپک نه سټکي ته شوې اوس لکه نرغوټ خو نه خپل بچو ته غل شولې ته خو بازرخان وې ته اوس څنګه بدل شولې او دغه د نرتوب و چې د کوره در په در شولې نه د څوک تپوس کوي او نه د چا خبر شولې مننه او نن په سوالونو منتونو مرۍ بوغه ده نن تخته ګل ټوپک ته لاندې روغه ده لوري چې منلې موزیګي ته په سوره کې ده وګوره ظالم ته غورځولې سنګاره کې ده او ختمه دې پتنه شوار دې دغه کخاني کوه یا له ګنجو پلاره تا د چا وي دشمني کوه مننه او وګوره فقیره د زلمي دی دغه حال که نه خوله یې د وګونو پورې وازه ده په سوال که نه نن د یوروني په شان تغلی ځان له ناست دی دلې ساړه شوي دي د هر غم خلاص دی او پاسه برېتوره هره ورځ یې په چکر وخه یو غرب چې په ملا ورکې دا بلو لکه سر وخه مننه